The Organizing Committee and Vibran Sheban. The PK Tresat. The Takinagari, the Pate Pasharan. The Munda Muttafim Nazimin Sheban. The Tanki Tarsil. The Hari Udunan Konsal Naragari. The Pate Tanjimi Margari. The Pate Asasa, the Pate Karkunan. زمونه د وطن پال یوت اورګنایزیشن مرګری او زما مشران او عزتمندو السلام علیکم وعلیکم السلام د ټولو کې اول خو تاسو ټولو ډیر زیات مشکوري ما چې تاسو په دې لږ تنګ وخت کې روزه په خوله رااله او په دې میټینګ کې شریک شوئ بنیادی طور باندې تاسو ته پته ده چپا پنجشتم اپریل باندې د تنگی تحصیل د میر الیکشن دی دې الیکشن لپاره د پټه ټول مرګرو متفق طور باندې د ابراهیم خان نوم منتخب کړی دی زبدا ګړما چې د قومي وطن پټه هر کارکون هر مشر هر عہدیدار ودا غنی چاغه پخپل ابراهیم دے او دا الیکشن تاغه پخپل اولاد دے او دې لپاره کوشش کرے جناب سکندر حیات خان چیرپاو بلیر احمد جناب احمد خان چیرپاو عزت مندو جس تاسو ډیر ټایم مداخله ما یو سو بنیادی خبرې کول غواړم یو خو گورونو مختلف خلق بنازی تاسو ته موست ووټ بیا غواړي دا تیر الیکشن هم تیر شو باغی کی سخو بازی قوتونو هم داسې کردار ادا کو چاغی سره ټول دا پراسس چې نه پاغي باندې ګوته اوچتولې کیږي لګیا تا نه 2013 کې چې کله موږ وې چې دا دې شوی دا نو ډیر خلکو زموږه مخالفت کوي چې نه شوی خو چې 15 کاله پوره کېدل نو هر څوک په دې متفق شو دا ټول ملک په دې متفق شو چې هاو بالکل دا دې شوی دا دې ځلا د لومبنې رز نه هر پارٹی دا وای چاو دانج شوی دا او زدا کنم چې د دې نقصان چې دې هغه دې ملک ته ورسی او دې عوام ته ورسی لګیا دي د خلکو د جمهوریت نظام نه هغه اعتماد پاسې دلو د هغه ادارو نه اعتماد پاسې دلو چې چا باندې دا یقین چې دوی به دا ملک چې دې د دې نه ترکه لپاره به کردار ادا کوي عزت مندو بیا دې سره سره ودرې داسې څه عجیبه طریقې سره ماحول جوړ شو یو خو داسې قسمه خلک روتل چې هغوی شوروند دروغو نه کوي او خپل له خبرو اختتامو په دروغو باندې کوي بل خوا ته وطن چې وی د خپل تقریر شروع د جړا نه کوي او اختتام په جړا باندې کوي کپ دروغ شو کپ جړا شو نو بیا خو ګوري پکې مونږ دی خو په خدمت شو د علاقې د ترقی باندې شو د خلکو نه روزګار ورکولو باندې شو دلته کې د تعلیم سهولت ورکولو باندې شوه د صحت سهولتونو ورکولو باندې شوه نو بیا د قومي وطن پاتې هیڅوک مقام نه دي چې کولی تېر دغه کې بعضې خلکو داسې فضا جوړه کړه چې یاره دا بعضې خلک په جیل کې پراته دي او بس دوی ډېر لوی قرباني ورکوي لګیا دي لا کال دې پوره شوی زته لا تاسو کومه چې تاسو خلا هغه شرط قرباني نه دی ورکړي زمونږ مشر خو د جمهوریت لپاره
ساتل چماما یې سخت کې لچوي دا بیا زمونږ په دې سیمه باندې امن نه وستل لپاره زمونږ مشر باندې دما کې وشوي زمونږ کارکونان چې دې شیطان شو زمونږ وینه توی شو خو زمونږ مرګرو خو وفهمو لکړل زمونږ مرګرو خپل دې خورې چې کوم قرض په م باندې هغه قرض یې ادا کړی دی خپل سیاست یې کړی دی د شهید وطن حیات محمد خان شیرپا هغه مشن یې مخکې روان کړی دی خو تا ته یې څه ګیله نه ده کړې نن مونږ همدا خبره کوو چې یو طرف ته هغه خلک دي چې هغوی یا دروغ وایي یا ډرامې کوي یو طرف ته هغه خلک دي چې هغوی د دې علاقې ترقي غواړي زما دا یقین دی چې تاسو ټول به د علاقې د ترقۍ سره به ودرېږئ وخت ډېر لږ دی چونکې دا کیمپین په روژه کې ریټو اختر پسې سمدست الیکشن دی د هغې موقع به مونږ ته نه وي چې مونږ پروګرامونه وکړو زما خو دا تجویز دی چې یو خو دلته کې چې هر د پاټۍ کارکن دی هغه دې ځان ذمهوار وګڼي او د هغې ټولو نه د پاټۍ د اړخه دا مونږ ذمهواري ورکوو چې هر یو کس دې خپل پولیس سټېشن ذمهواري واخلي خپل پولیس سټېشن به رالګرځي انشاءالله د یونین کونسل مشرانو ته زما دا درخواست دی چې سبا دې کینی ملګرو سره د پاټۍ کارکنانو سره او هغې کې دې یو لسټ دې جوړ کړي یو کمیټي دې جوړه کړي چې هغه د ډور ټو ډور ګرځېدو لپاره چې دې هغه دغه شي چې مونږ هغوی ته ذمهواري ولکو دغې کې به ابراهیم بم راځي هغه به مو سره ګرځي که چېرته زما ضرورت وي زه هم درسره ګرځم نور د پاټۍ مشران چې دي هغوی به هم راسره وي او انشاءالله دا به ثابتوم به چې دا تنګي تحصیل چې دی دا مخکې هم زمونږ وو نن هم زمونږ دی او انشاءالله را روان وخت کې به هم زمونږ دی